Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear student. Nanzam kam topic te aga mechanism of enzyme action. Paikya online chikim de lock in key model le. And the second one is induced fit model le. Inshallah, in the first one bawayu chi lock in key model sa de. Taas ta wundil te example waakhlu. Chi da zamun sara yo enzyme de. Sayida. او دا زمون سره یو سبسټریټ دی صحیح ده لاک ان کی ماډل کې دا وایي چې دا زمون سره څه دی دا زمون سره دلته تاسو په ډایګرام کې نظر راځي چې کی چې کوم ده دا کی دا زمون سره سبسټریټ دی نو دا چې کوم ده زمون سره څه ده کی دا یو چابی ده صحیح ده او انزایم چې کوم ده هغه زمون سره یو لاک دی لاک دا زمون سره څه دی لاک دا زمون سره څه دی لاک دی که تاسو سوچ کړی یي لکه زمون سره مختلف قسم لاک کی او کی د هغې دپاره یو سپیسیفک چابي په هغې کولاوي د دې دپاره چې کوم دی دا به راشي او د اکټیو سیټ چې کوم دی هغه به اټیچ شي صحیح ده دغه شان مستو یو بل اگزامپل اخلو دا انزایم چې کوم دی زمون سره څه دی یو لاک دی او دا زمون سره یو کی ده چې کله ته دا دې له راولي نه به کیږي ځکه وایي چې د هر یو لاک دپاره یو سپیسیفک کی دا دې سره نه اټیچ کیږي صحیح ده یا مونږ په کورونو کې سوچ کړي زمون سره مختلف قسم لاک یا کی صحیح شو دا کی چې کوم داسې یو سبسټریټ دی دا لاک چې کوم دی زمون سره یو انزایم دی نو سپیسیفک چابی چې کوم ده یا کی چې کوم ده په دې باندې به دا لاک چې کوم دی کولاویږي صحیح ده دا لاک به کولاویږي او تاسو اوس بدله چابی راوړئ نو په دې به دا نه کولاویږي داسې یو لاک ان کی ماډل چې کوم دی هغه دا وي او بل خبره دا وکړه چې دا اکټیو سیټ چې کوم دی اکټیو سیټ چې کوم دی دا ریجټ دی په لاک ان کی ماډل کې داسې دی اکټیو سیټ دا چې کوم دی سخت دی صحیح ده د دې دپاره دا چې کوم دی سبسټریټ دی دا به دې ته اټیچ کیږي صحیح ده دا انزایم چې کوم دی دا څه شو دا لاک دی او دا سبسټریټ چې کوم دی دا کی ده دا چې کوم دی د لاک ان کی ماډل چې کوم دی د هایپوتیسیس څه وایي د لاک از انزایم او کی چې کوم دی هغه سبسټریټ دی دا چې کوم دی څه دی سبسټریټ دی او دا زموږ سره لاک دی اونلی د کرټ سایز یو صحیح کی چې کوم دی هغه سبسټریټ دا به پټ کیږي پکی کی ان اکټیو سیټ آف د انزایم صحیح ده دا لاک ان کی سیټ وی لاک ان کی ماډل وی صحیح ده تاسو وګورئ دا اکټیو سیټ دی دا انزایم دی نو دا چې کوم دی په دې کې بالکل پټ تا کو دې لپاره اوس مونږ بل دغه راوړو یا بل کی راوړو نو صحیح ده دا چې کوم دی په دې باندې به هغه لاک چې کوم دی نه کولاوي دا د لاک ان کی ماډل هایپوتیسیس او وی دا اکټیو سیټ چې کوم دی اکټیو دا ریجټ دی اوس دغه څه تو انډیوس فټ ماډل دا وایي دا زمونږ سره یو لاک دی او دا چې کوم دی زمونږ سره څه دی یو سبسټریټ دی هغه دا وایي که نه دا لاک کی ماډل خو هغه چې اکټیو سیټ زمونږ سره ریجټ دی خو دا اکټیو سیټ زمونږ سره ریجټ نه دی صحیح ده که دا زمونږ سره داسې غونتې شیپ شي نو دې نه به څه جوړېږي وایي دا اکټیو سیټ چې کوم دی بس کې خپل شیپ چې کوم دی هغه بدلی لکه داسې غونتې په کې راتلی شي صحیح ده دا څه وایي دا بل هایپوتیسس دی د انډیوس فټ ماډل دی دا سبسټریټ دی صحیح ده او دا اکټیو سیټ دی صحیح ده دا اکټیو سیټ زمونږ سره فلیکسیبل دی صحیح ده چې چینجنګ که دا سبسټریټ چې کوم دی چینجنګ پکې راتلی شي صحیح ده لکه چینج کېدی شي ضروری نه دا پای کې صرف دا ویلی وو چې ریجکټ دی صحیح ده دلته دا خبره کوي که چېرته مونږ اوس اگزامپل واخلو دا زمونږ سره یو انزایم دی دا زمونږ سره یو سبسټریټ دی چې کله دا اټیچ شي نو په دې اکټیو سیټ کې یا په انزایم کې چې کوم دی چینجنګ راتلی شي صحیح ده دا غوندې دسې هم اټیچ کېدی شي صحیح ده دا چا ویلی دا انډیوس فټ ماډل وی چې دا اکټیو سیټ چې کوم دی هغه ریجټ نه دی د دې شیپ کې چې کوم دی چینجنګ راتلی شي صحیح ده چې کله دا اټیچ شي نو دې په شیش دا شیپ کې چې کوم دی هغه چینجنګ راتلی دا چا ویلی دا انډیوس فټ ماډل دا 1958 کې
Koshaland proposed creative induced PET model. According to this model, active site with rigid na de, a sakh na de. All this you will have palakin ki chi active site ag rigid de. Rather it molted into the required shape to perform its function. Induced PET model is more acceptable. Ta chikim de more acceptable le. Sahi da more chikim de ag acceptable le. صحیح دا دغه شانتی مونږ به تاسو ته اوس بل اگزامپل درکړو دا غونلی چې کوم دی لاک ان کی ماډل لاک ان کی ماډل کې دا خبره وکړه صحیح ده چې دا چې کوم دی دا ریجټ دی ایکټیو سایډ دا به بالکل د دې په شیپ کې به چینجنګ نه راځي دا ایکټیو سایډ به راشي د دې سره به اټیچ شي That's how we the lock in key model we who induced pit model set away like a muhtalipus among the example of no answer you enzyme day answer a substrate the answer you substrate day color which the color one attach no the dupa the key chicken changing ratlesh is a with the active set chicken the aga rigid nade flexible lay دا سبسٹریٹ چې کوم دی داسې به کیم اٹیچ کېدی شي صحیح ده دې ته څه وایي دا اونلی چې کوم لاک ان کی ماډل کې دی چې ایکټیو سیټ چې کوم دی هغه ریجټ دی دلته ایکټیو سیټ چې کوم دی هغه ریجټ نه دی فلیکسیبل دی دې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي انډیوس فټ ماډل صحیح ده اول خبره دا وکړه چې دا یو سبسٹریٹ دی کله دا ایکټیو سیټ راشي نو دې نه څه جوړ شي انزایم سبسٹریٹ کمپلیکس جوړ شي او دا غینه پس چې کوم دی بیا ریاکشن وشي پروډکټ جوړ کی صحیح ده سیو وی بل خبر دا کړو چې دا زموږ سره یو صحیح ده دا چې کله راشي دا زموږ سره څه جوړ کی سبسٹریٹ کمپلیکس جوړ کی څه جوړ کی انزایم سبسٹریٹ کمپلیکس جوړ کی او دا غینه پس چې کوم دی بیا څه کی پروډکټ چې کوم دی هغه جوړ کی ریلیز کیا صحیح ده دې څه ویلی شي دې ته ویلی شي انډیوس پیټ ماډل انډیوس پیټ ماډل چې کوم دی داسې مور اکسپټیبل دی صحیح ده نو نه ټاپک چې کوم دی بالکل آسان وو لاک ان کی ماډل وو صحیح شو چې یو انزایم چې کله سبسٹریٹ سره اٹیچ کی دا انزایم سبسٹریٹ کمپلیکس جوړی د هغې نه پس چې کوم دی دا پروډکټ چې کوم دی هغه څه کې ریلیز کیږي او انزایم چې کوم دی هغه څه کیږي ای تا بل لغه چې کوم دی تیاریږي صحیح ده نو دې سوري انډیوس فټ ماډل ته ویلی شي تو تھینک یو فار واچنګ جزاک الله والسلام